السلام علیکم ګرانو لیدونکو. ساینس پوهانو هغه لاره موندلې ده چې له هغې لارې حضرت ذوالقرنین علیه السلام یاجوج ماجوجو ته رسېدلی و. آیا په فضا کې دا لاره بلې نړۍ ته رسېدلې؟ آیا هغه دیوالونه چې په سورة کهف کې ذکر شوي دي په خلا کې شتون لري؟ کله چې غیر مسلمان ساینس پوهانو د سورة کهف په آیاتونو کې د خپلې څېړنې هڅه وکړه چې څنګه یې رازونه ښکاره شول. تاسو دا ویډیو تر پایه وګورئ. نو دوستانو، د سورة کهف په 92 او 93 آیاتونو کې راغلي دي چې تر دې پورې چې کله د دوو غرونو منځ ته ورسېدی، نو هلته یې یو داسې قوم بیا موند چې په ډېره سختۍ سره په کومه خبره پوهېدی. دا د حضرت ذوالقرنین علیه السلام د سفر په اړه ده، په کوم کې چې د السدن کلمه ده، یعنې یو غر، خو ځینې یې غر ګڼي، مګر په حقیقت کې دا غر نشي کېدی. اوس ولې دا د غره معنا نشي کېدلی؟ د سورة یاسین په 9 آیات کې ذکر شوی دی، او موږ یو دیوال د هغو په مخ کې درولی دی او یو دیوال د هغو تر شا. موږ د هغوی سترګې پوښلې دي، هغوی اوس هیڅ نه ویني. همدا کلمه په سورة یاسین کې کارول شوې ده چې د دیوال په معنا ده. نو دا لفظ په سورة کهف کې څنګه غر کېدای شي؟ نن سبا په ستورپوهنه کې د السدن معنا نه ده ذکر شوې. د یوې کهکشان شاوخوا د ګازو سیمه ده. دلته حضرت ذوالقرنین دې سیارې ته رسېدلی چې د دوو نیبلونو په منځ کې موقعیت لري، او دا دواړه خواو ته د ډبل هیلیکس نیبولاوي چې زموږ په کهکشان کې شتون لري. له دې وروسته د سورة کهف په 49 نمبر آیت کې دې خلکو وویل ذوالقرنین یاجوج او ماجوج ځمکه کې فساد کوي. اجازه راکړئ چې ستاسو لپاره لګښتونه تنظیم کړو ترڅو تاسو زموږ او دوی ترمنځ دیوال جوړ کړئ. محترمو لیدونکو، په دې آیت کې بیا د السدن کلمه راغلې ده. د دې سیارې خلکو له حضرت ذوالقرنین څخه وغوښتل چې د یاجوج او ماجوج څخه د ساتنې لپاره یو دیوال جوړ کړي. ښکاره ثبوت چې دا هر څه په بله سیاره کې پیښیږي. په دې آیت کې د الارض کلمه هم راغلې ده، یعنې ځمکه، مګر د ډېرو اسلامي پوهانو په وینا الارض په ټوله نړۍ کې د هر ځای لپاره کارول کېدی شي. دا یوازې زموږ د ځمکې لپاره نه دی. د دې نه وروسته 96 آیت ماته اوسپنیزې تختې راوړي. په پای کې چې کله هغه د دواړو غرونو ترمنځ کنډو ډک کړ، نو خلکو ته یې وویل چې اوس اور کولو بل کړئ، تر داسې اندازې پورې چې کله دغه د اوسپنې دیوال بیخي لکه د اور په شان سور شو. نو هغه وویل راوړئ چې اوس په دې باندې ویلي کړي مس وڅڅوم. په دې آیت کې راغلي چې دا دیوال څنګه جوړ شو، خو دا دیوال د ځمکې پر مخ د دیوال په څیر نشي کېدی. ډېر پوهان په دې اند دي چې په هغه زمانه کې عصري ټکنالوژي نه وه، نو دا ناشونې وه چې په داسې حالت کې یو خنډ یا ناڅرګند دیوال جوړ شي. خو د حضرت ذوالقرنین علیه السلام دغه دیوال د الله جل جلاله لویه معجزه ده. موږ پوهیږو چې په دې نړۍ کې داسې دیوال رامنځته کول ناممکن دي، کوم چې کولی شي دومره لوی شمېر مخلوقات د دې دیوال بلې غاړې ته بند کړي. لکه څنګه چې په احادیثو کې راغلي دي چې یاجوج او ماجوج د نړۍ له خلکو څخه ډیر دي، او هغه خلک چې باور لري دوی په دې نړۍ کې دي. نن چې ساینس پوهانو د جیمز ویب ټیلیف څخه د نړۍ د لومړیو ورځو انځورونه ترلاسه کړل، نو د همدې ټکنالوژي په مرسته د دې دیوالونو کشف کول به څه ستونزمن کار وي. په دې آیت کې ذکر شوي دیوال په حقیقت کې یو کیمیاوي عمل دی. ګرمه اوسپنه یو لوی کارټسلیټ دی. دا هغه ماده ده چې په نورو موادو کې د کیمیاوي بدلونونو لامل کیږي، او دا ګرمه اوسپنه د مسو سره تعامل کوي چې میتن او هایدروجن غازونه جوړوي، چې دا دواړه اور لګیدونکي غازونه دي. لکه څنګه چې دا دوه غازونه خورا سپک دي، له همدې امله دا په اسانۍ سره د بلې سیارې د جاذبې قوې له امله هغه څه ته حرکت کوي چې په ستورپوهنه کې د اتموسفیر فضا بلل کیږي. دا هغه غازونه و چې حضرت ذوالقرنین علیه السلام د یاجوج ماجوج سیارې شاوخوا پیدا کړل. په دې سره دې خلکو له یاجوج ماجوج څخه ځان خلاص کړ. محترمو اوریدونکو، دا هم ممکنه ده هغه دیوال چې د یاجوج او ماجوج لپاره رامنځته شوی، له همدې امله یاجوج ماجوج د لمر او ستورو رڼا نشي لیدلی. په دې حدیث کې په دې اړه وضاحت راغلی دی چې له حضرت ابو هریره رضی الله عنه څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل:
یاجوج او ماجوج هره ورځ هغه دیوال کیندي، حتی کله چې د لمر وړانګې له دې سوري څخه وګوري مشر یې ورته ووایي راځئ چې بیرته لاړ شو، نور به بیا سبا ته وکیندو. نو الله جل جلاله بیرته دغه دیوال له لومړي حالت څخه نور هم سخت کړي، حتی کله چې د دوی دوره پای ته ورسیږي. دا حدیث ثابتوي چې دا دیوال له ګازونو څخه جوړ شوی دی، ځکه چې هیڅ کانکریټ یا د اوسپنې دیوال د لمر د وړانګو مخه نشي نیولی، او نه د یاجوج او ماجوج د دومره لوی تعداد مخنیوی کولی شي. اوس زموږ ځمکه ورځ په ورځ د یاجوج ماجوج سیارې په لور حرکت کوي، او راتلونکی هدف به یې زموږ سیاره یعنې ځمکه وي. کله چې الله تعالی وغواړي هغه به له دې دیوال څخه راوځي او په دې نړۍ کې به فساد او تباهي راولي. اوس به په پای کې هغه احادیث ذکر کړو چې دې ټکي ته تقویه ورکوي. دا چې یاجوج ماجوج په بله سیاره کې شتون لري، محترمو کتونکو، طبراني کې راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې یاجوج ماجوج د آدم علیه السلام له اولادې څخه دی. که پرېښودل شي نو د دنیا په معیشت کې به تباهي راشي. هر یو چې مړ شي په زرګونو شاته نور پرېږدي. بیا له دوی پرته 3 نور قومونه دي، تاویل، مارس او منصب. نسایي کې راغلی دي چې د دوی میرمنې په زرګونو یا زرو زیات اولادونه پرېږدي، او د دې احادیثو په باره کې راغلي چې روایات زیات دي، خو تر نن ورځې پورې هېڅوک نه دي معلومېدلي دا حدیث صحیح نه و. په کتابونو کې نور ډېر احادیث هم راغلي دي چې دا ثابتوي چې یاجوج ماجوج غیر انسانان دي، او په احادیثو کې یاجوج ماجوج ته د آدم علیه السلام له اولادې څخه ویل شوی دی. د حضرت ذوالقرنین علیه السلام د دې معجزې سفر په اړه له پوهېدو وروسته موږ ویلی شو چې د هغه سفر نه یوازې فضا بلکې د وخت سفر هم و. ټول هغه معلومات چې مخکې یادونه وشوه د یو ترکي بیولوژیست سکندر تور له کتاب څخه اخیستل شوي. نو دا ټولې خبرې له موږ سره مرسته کوي چې له یوې نوې زاویې فکر وکړو، او لکه نن چې موږ د هالیووډ د خیالي فلمونو په لیدو ړوند باور لرو، همدا ډول ساینس هم وایي چې له فضا څخه پورته ګڼې نړۍ میشتې دي، او دا جهانونه قرآن کریم کې په ډېرو ځایونو کې ذکر شوي دي. په قرآن کریم کې راغلي دي چې اسمان به خلاص شي، نورې دروازې نه وي. نو دروازې در قرآن کریم کې راغلي دي چې اسمان به خلاص شي، دروازې به شي، یعنې پورتنۍ دنیا چې له هغه څخه پټه وي، زموږ سترګې به خلاصې شي او د غیبو پردې به لرې شي، بیا به د هغې دروازې له منځه ولاړې شي. دا دروازې به په حقیقت کې هغه دروازې وي چې زموږ روحونه به له اسمان څخه بهر ځي، مګر دا دروازې به د هغه چا لپاره نه خلاصېږي چې ایمان یې نه وي راوړی. په بل ځای کې راغلي دي هماغه ذات دی چې له اسمانه یې اوبه نازلې کړي چې په هغه سره تاسو ته اوبه درکول کېږي، او ستاسو د څارویو لپاره چاره پیدا کوي، او له هغې څخه ستاسو لپاره حاصلات او زیتون پیدا کوي، او خرما، انګور او هر ډول میوې. په حقیقت کې د الله جل جلاله د قدرت لوی نښې دي د هغو کسانو لپاره چې فکر کوي. ګرانو لوستونکو، قرآن کریم د علم په باره کې د دین او دنیا هیڅ توپیر نه دی کړی، یوازې د هغې ګټې اړخ پام کې نیول کېږي. له همدې امله هغه څوک چې کائنات د الله جل جلاله د غرو شویو نښو د موندلو، د هغه د قدرت او هنرونو د درک کولو، او د هغه د مخلوقاتو په ځانګړې توګه انسانیت د ګټې اخیستنې لپاره ساینسي او نور علوم کاروي، که هغه د ترلاسه کولو هڅه وکړي د هغه عمل به وګڼل شي. الله دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي. د نورو معلوماتو لپاره زموږ پښتو یوټیوب چینل او زموږ پښتو فیسبوک پاڼه هم درسره سبسکرایب او لایک کړئ. مننه.